बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वे द अमन पसपरलो बहार बहार दे मलकण, द अमन पसपरलो बहार बहार दे मलकण, जाना न कराजे गुल गुलजार दे मलकण। अगरानु कतुन को मलकण दे औ ब्या मानदरा जालवानान दे औ द खजान मौसम दे, खुयख मौसम दे, डेर खंदवर मौसम दे औ यकीनन चियार पर डेर खमाहुल की वलाड़ियो मुंगबा वख पवख पानी खबर कवला ची माशाल्लाह इसरार अजी से बदावी मलगरु यो हस कड़ी दा د یو چت دلاندې یو داسې دنیا جوړ کړې ده چې یاره د ضرورت هر یو شی به پکې موجود وي. زما مقصد دی الحرم سنټر جلوانان روډ اماندره داغه نن چې دی نو پرانیسته ده. په دغه سلسله کې به داغه ډیر مینوال چې دی نو هغه دې ته راځي. ګرانو کتونکو زموږ به کوشش دا وي چې یاره مونږ په دغه پروګرام کې د الحرم سنټر د دغه اغراض او مقاصدونه هم تاسو خبر کو او یقینا چې یو ډیر پرسکون ماحول یو ډیر ښه ماحول د ژوند ضرورت هر یو شی پکې موجود دی. نن باغ تاسو ته پخپله باندې خیو کمې خبرې چې به مونږ کولې. د دین علاوه دلته چې دینو خپل جماعت ته خلق خپل کار پارکینګ دی ډیر هغه سہولتونه دي چې یاره سړی راشي نو ډیر په پرسکون ماحول کې چې دینو خپل سوداګانې کولې شي. هلته به ورځو دغه سرګرمي به تاسو ته وړاندې کوو. ګرانو کتونکو دا انتظار غړی ختم دی او زمونږ ډیر کلیوال وطنوال چې دینو هغه نن د الحرم سنټر په دغه پرانیسته کې موجود دی. دلته چې دینو د بڑخیلی بازار صدر او نور ملګری مشران اصرار چې سیم د جلاوانانو صدر د اماندری ټول زمونږ په مونږ باندې چلته چې څومره میلمانه راغلی دي نو ګران دي کدار زین راغلی دي دا غوی سره به دن خبرې تریم وکاو او زو ټولو صدر سیب ته او جن سیکری سلطانی سب کا یاد نه کم عثمان کا یاد نه کما نو ټول ملګری په دې مینه محبت کې شریک دي. نن چې دینو د دغه لوی حرم سنټر ابتدا کیږي پرانیسته به کیږي او بیا به د ملګرو سره یو څو خبرې کوو. नाम ये मोहम्मद सरवर है तो मेरा तल्लक जो है फैसलाबाद से है लेकिन मौजूदा बिज़नेस हमारा सऊदी अरेबिया में है. तो यहाँ पे हमने देखा कि यहाँ काफ़ी मौका है इन्वेस्टमेंट का तो इसके लिए हमने यहाँ ये शुरू किया है. तो इंशाल्लाह ये तरक्की करेगा और हम इसके बाद मज़ीद इन्वेस्टमेंट भी. सरार साहब जो है ये इसके कह लें कि रूह रवा हैं. उन्होंने ही हमें इनवाइट किया था और वही करने वाले हैं सारा कुछ. तो इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि उनकी कोशिशों से आप लोगों की तावन से इंशाल्लाह हम मज़ीद जो है ना बिल्कुल लाना चाहिए क्योंकि बिल्कुल पूरा अमन है, मोटरवे है और वैसे भी ये है कि अमन अमान की सूरत हाल जो है बहुत ही अच्छी है. कोई ऐसी डर खौफ वाली बात नहीं है. तो वो जो पुरानी बातें हैं उसको भूल जाएँ. अभी को देखें तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत दिनों से इधर हैं तो हमें बिल्कुल जो है ना पुरसकून मिली है हर चीज़.
الهرم مال چې دی تاسو بده دینه پیلم ویډیوز خلکو لیدلی نو هغه چې دی دل دی کې دو دا ویلی دی چې دو د فیمیلز لپاره بیل سیکشن جوړ کړی دی نو هغه وس دا ټول سیکشن د فیمیلز لپاره دی زمونږ ټول ډیلینګ صرف د فیمیلز لپاره دی زمونږ د میل سره انټریکشن نشته نو دا د فیمیلز یو پرسنل سپیس شو دا هغه خپل سیکشن شو نو هغه لکه آرام سره فیمیل سره به ډیلینګ کوي جی دل دی کې تاسو ته به هر هغه فیسیلیټی ملاویږي هر هغه پروډکټ چې کم فیمیلز نیډ دی یا د فیمیلز په کاری هغه ټول په دې یو چت دلاندې دي کی زموږ سر الحرم کی کار پارکینګ کوم دی ماسک کوم دی د وضو زګیم دی بیا د فیمیلز د خپوره سیکشن دی نو په هغه کې به تاسو ته موسټلی زموږ ټول ٹرائی دی چې موږ ټول سره تاسو ته فیسیلیټیشن درکاو انشاءالله موږ دلته وس د پارلر سوچ کو خو لږ ټایم بلیږي موږ ته انشاءالله هغه فیسیلیټیز به موږ فیمیلز لپاره راوړو دلته الحرم سنټر باندې په کولا ویدو باندې افتتاح باندې زو مبارکباد ورکوم او زو د محمد سرور دا غویم شکریا دا کوم یو د فیصل آباد سره تعلق ساتي او زمونږ د دې علاقې د پاره د انویسټمنت یو داسې بهترین ذریعہ د اصرار سره راوړه چې دا څومره مونږه ستایونو دا به دغه د پاره دا کمی ځکه چې زمونږ علاقه شمالي علاقه جات دا په سیلانۍ باندې مشهور او چې دلته به سیلانیان راتلا د اوړي چوټیانو تیرے دولا او غریز علاقہ دا یخ علاقہ دا و الحمدللہ پاغی کی اصرار تز یو ځل بیا مبارکباد ورکوم چې په اصرار پاغی کی یو نوی اضافه دا وکړه چې د فیصل آباد یو انویسټر راوستو او د یو چت تلاندې الحمدللہ مونږ دلته یو چې دلته برایډل دلته پرفیوم دلته کاسمیټکس دلته جیولری دلته مطلب جینټس کپڑا د زنانو کپڑا بلاوز لکه کیډز لکه د یو چت تلاندې دا ون پروډکټ جمع کول لکه زو د اصرار د سرور د عبدالرحمن پلار چې کوم دی هغه ته زه خراج تحسین پیش کومه ځکه چې دا زمونږ د علاقې د پاره زمونږ د ضلع د پاره دا خوشحالی خبره ده چې خلک راشي او دلته وګوري چې یار دلته امن هم شته دی دلته روزګار هم شته دی دلته تجارت هم شته دی او د دې ځګي خلک هم الحمدلله دومره ویل ایجوکیټډ او ښه خلک دی چې هغوی موقع ورکوي نو زه د دې پروګرام په استاد سره نور خلکو ته هم دا دعوت ورکوم چې دا علاقه الحمدلله دا مندرې دا کم کنډو چې د پل څوکۍ پورې دی دا د تجارت یو بیس جوړ شو خو زه د دې سره د حکومت نه دا یو مطالبه کوم چې دلته دا پل څوکۍ اماندره او دا لډن په چو درمیان کې راځي نو د انتظامیه نه زه دا غوښتنه کوم چې دلته دې د موبایل سرویس چې کم دی چې دا په روټین مطابق وي ځکه چې دلته دا ځای دلته خلکو کروڑو روپۍ انویسټ کوي او دلته د آمدن او د ذرایع جوړه شوه د خلکو نو په کار دا چې حکومت دې له دغه تحفظ ورکړي چې دلته د موبایل کمه ډیوټي ده چې هغه الحمدلله جاري ساري په هغه کې خپله راځي کې د دې علاقې خلکو ته مبارکي ورکوم کوشش خو به یو دوه درې کسانو کړی په دې باندې اصرار صاحب او فیاض جی صاحب دی او عبدالرحمن صاحب دا نور نور مرګری چې دي نو دوی چې کم کوشش کړی دی تاسو یقین وکړئ چې انټرنیشنلی بولے چې خو ډېرو دنیا کې ګرځېدلی دوی چې دا کم سیز جوړ کړی دا بالکل انټرنیشنل لیول دی په یو چت کې هر یو سیز تاته ملاویږي خو زما دې ته دا ریکویسټ ہے چې ریټ صحیح ساتي نو ان شاء الله دا به مخکې الله سبحانه و تعالی دی یو کافر کوشش بې ځای نه بوزي دا خو کلمې رونه دي زمونږه نو دا څونه خلک چې راغلي دي ته زما د درخواست یا پروګرام به څوک ګوري نه هغه ته زما د درخواست چې دعا کوي ماحول ډیر زبردست دی خدای پاک پکې دی کامیاب او دوی چې بیا دا کم سیټ اپ کړی دی دا ډیر زبردست دی ټول ته مبارکي وایم او د زړه دا دعا کوم چې الله دې پکې کامیاب کی او نور هم خدای پاک وسور کی چې دا لین ټول هغه تانی پورې د خیر شان دغه سن مولینا او دغه شان دکانونه او هر قسم بلکې صدر صاحب چې کومه خبره وکړه چې بای فیکٹریز لګي په دې علاقه کې
ګرانو مشرانو خبر دا چې زه راغلم د اسلام آباد خصوصي د الحرم سنټر ته او د دې لپاره راغلم د دې ریټونه ډېر کم دي د دې کوټ ریټ هلته 6500 روپۍ دي او د دې 3750 روپۍ ریټ لکه څه تقریبا نیم په نیمه فرق دی نیم په نیمه فرق دی ها د دې فرق نه دی د هر یو شی موګاتو ما بخپل د ګرمیش دکان دی ما چې کم ریټون دلته ولې ته مان چې نو پرسنټیج هغه ډېر کم کړی دی د دې لپاره چې دا نوی مال دی ریټونه مې ستار دی او په دې کې هر یو شی دی رساس اصل دار جدید دی ټول دا سونه خلق جدید راغلی نمونګه د زړه د کومینا دی شکریا ادا کو الله دی دی عزت نصیب کی چې دی راغله لو دی زمنګ په دی غریبه پیدا کی لکه شرکت کو جی وی ما خبر تاسو کړه د پرایس نو مونګه خپل باندې نه وای کومګه وای هر سړی وای زما سی سړی خو ان شاء الله لازم د خلکو ډیر انقلابی سوچ د ولست لاس یني ولست دا پرایس مناسب دی کنه دی او خاص کر مونږ بل دی میا سرور د میا عبدالرحمن پادر د دې شکریا ادا کو چې کیو یہ لوگوں نے یہاں انویسٹمنٹ کے لیے ایگری ہو گیا اور اس ایریا میں انویسٹمنٹ اور مزید ان کا پلاننگ ہے 21 برانچ بنانے کا لیکن آپ کا معلوم ہے جی جو بھی کرنا ہے تو آستے آستے ہو رہے مطلب ایک دم سے تو کچھ نہیں ہوتا ہے تو ان شاء اللہ العظیم نیکسٹ جو ہمارا پروگرام ہے تو بنیر اور سوات ہمارا اگر اللہ کا منظور ہے جی جی یہ دوسرے حصے میں دو برانچوں کا اور ہمارا ہو سکتا ہے ابھی میں نے جانے سے واپس آ کے تو یہ دونوں اگر اللہ کا منظور ہے تو یہ دونوں ہم نے کٹا شروع کرنے اور پبلک کا ہم نے یہ فیسلٹیز گھر گھر تک پہنچانے ایون ہم نے موبائل شاپ بھی لے لیا کہ وہ لوگوں کو گھر گھر تک جی اسی جی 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 اسی پرائز پر ان کو یہ گھر گھر میں ملے گا یس یہ ہمارا ہم انشور کرے گا انشاءاللہ تو ہمارا جو سرور میا سرور صاحب ہے یہ فیصل آباد سے آیا ہوا ہے اپنا بیٹے کا مطلب ان کو ایک کاروبار بزنس مین جو پالیسی تھا ان کا بیٹے نے بھی 5-6 سال سے اس کے اوپر کام کر رہا تھا تو الحمد للہ ہم وہ منظر تک تقریباً قریب ہو گیا آگے خالق کا ہاتھ میں اگر وہ ان شاء اللہ یہ لوگوں کا روزگار ہو سب سے بڑی بات ہے کہ خواتین کے لیے خواتین اسٹاف موجود بالکل یہ ہم نے مزید یہ رکھا ہوا ہے جی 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 پٹھانوں کا ہمارا جو پشتوں کا کلچر ہے وہ یہ چیز نہیں تھا لیکن ہم چاہتا ہوں کہ یہ جو پڑھا لکھا ہمارا جو بہن ہے ہمارا جو بچی ہے کہ وہ لوگ آ کے مطلب باہر آ جائے ایون آپ سعودی عرب میں دیکھو آج کل مطلب ہمارا آفس میں 9 لڑکی کام کرتا ہے تو یہ لوگ یہاں ایسا لیکن ان شاء اللہ سب خوش رہے گا اور سب کا ہم شکریہ ادا کرتا ہوں آپ لوگ کا اسپیشلی شکریہ ادا کرتا ہوں مطلب ان کا سرور صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں یہ لوگ کافی دور سے آیا ہوا ہے بیٹا بھی آیا ہوا ہے اپنا دوسرا گھر ہے جی بالکل نہیں ان کا پہلا گھر ہے دوسرا نہیں پہلا گھر ان کا ہے جی جی بہت بہت شکریہ آپ لوگ کا شکریہ میں سب پبلک کا جتنا لوگ ہیں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے ساتھ یہ تعاون کیا خبری کو خود وقت کم دی لگی لگی خبری بکو پیاز جی سیب چی سنگ ذکر شو اسرار جی سیب ذکر کو نو اول ورته مونږ مبارکی ورکو او دخل کو شکریا بادا کی ماشاءالله ډیر کولې کم ټول مل مان راغلی دی شکریا د زړه یخ تن دا کوم
او ټول د میډیا دا او د ټول مرګرو شکریا بار بار ادا کوم زه د ټول نمخ کې د صلاح الدین صاحب او تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې دلته رالی او بیا اصرار صاحب ته او ابو عبدالرحمن ته مبارکي ورکوم دا غینه بعد ټول علاقې ته مبارکي ورکوم چې د یو څه د لاندې هر قسم سامان تاسو ته مالوي هغه دا د واده د بل څه د پاره وي نو هر یو څه تاسو ته ملويږي او ډېر په سہولت او ډېر په کم ریټ باندې ملويږي وزیر ځل بیا تاسو ته مبارکي درکوم محترم صدر صاحب وختي خبرې وکړلې غم راغلی دی پروګرام کې وګرځېدو څه وایي جی یاره ان شاء الله چې زه د ټولو مرګرو ډېر زیاته شکریا ادا کوم چې دوه ورځې چې په ګڼ تعداد باندې رااله او زمونږ د اسرائیلي جی صاحب له زه مبارکي ورکوم عبدالرحمن جی صاحب له او ان شاء الله چې زمونږ د طرفه څه د یونین د طرفه صحیح مونږ به سره بھرپور خپل منډه وو او چې څه نمونه تکلیف دته ونه رسی دغه ونه رسی او ان شاء الله د زوار خان دغه خبر وکړه د چوکو دا چې بای دو د رننګ کوي ان شاء الله دا به دو پخپل دغه کوي او امن وینو کار خي او امن به ان شاء الله سوې د کار په والا نو بس موږ اسرائیل چې سپته چې کوم دین هم بله کیور کو دا غا ډیر لوی اقدام وکاو او موږ د نور خلکو ته اپیل کو کم سرمایه دار خلک چې دا شی خپل انویسټمنټ وکي یو تر ته تاسو په روزګار کې منا پکې ګو بل تر ته غریبانو خلکو ته روزګار میلو شي نصیب خان روز موږ په سیول ډیفنس کې دا غا خدمات ښکارې دي الحرم کم دغه چې دلته کوله شو مول بو د دوه ما ول چې ما په بار ملکونو کې لیدل نو هلته به د یو چد د لاندې را ټول سيزونه میلادل نو شکر دې د ما په کلی کې د ما په بټخېل کې هغه مولونه کوله شو ان شاء الله دلته کنه نه را دي کناري نه را دي د یو چد لاندې به دوه تار ته میلاويږي ډېر مننه الله ټول لمخ کې اصرار وای ته پیاز محمد ته میا سپ تم مبارکي به ورکوما دغه نه پز دادار چې را دلته سونو دکانونه جوړ شونه په دې باندې خوشاله دی کمپټیشن هم جوړ شو دوی په کمپټیشن کې لاړه و څنګه وګرځېدو کم دغه وکړه نو زه د بهر خل څوک چې نه راغلي نو د وو سو اتو سو نه زنانو جوړه والا بیا دې نورې ګرانې په دې شپه گزارو د وو زرو پورې په کم شته زه د خپل طرف نه او د بڑخیلی د اړتي سبزی منډه فروټ منډه اړتي اسوسییشن د طرف نه ابل خصوص د متحد د ټریډ یونین د کابینې د طرف نه اصرار بای تا او د عملګری ته مبارکبادي ورکوم او د بڑخیلی او د خوشه علاقې عوامو ته پیغام چې به د پېښور د منګوري او د مردان پزی تاسو به بڑخیلی ترازی او به بڑخیلی کې خپل خریداری کوي ان شاء الله د ټیم بم بچي دي او ان شاء الله چې د ریټ پم تاسو د بخښ کوالټي کې په خما یاري سیس به تاسو دا غږینه باریت د تمیلاويږي یو ځل بیا د بڑخیلی د عوامو د طرف نه دوی اصرار بې تا او الحرم ټیر د دویم اسلام آباد ولا مرګر تا ډیر ډیر مو تاسو مو ملکن دون په ترقې باندې روان دي نو د زړه د کومې نه اصرار تا میا محمد سرور تا او محمد پیاس تا ټول ته د زړه د کومې شکریا دا کوم چې د سی یو زی جوړول چې د یو چت د لاندې هغه مکمل فسیلیټیز خلکو ته لکه لیټرین باتروم جمعات پارکینګ دا هر څه په یو ځای کې ماحول دی بس کو نه الله دی ولا ترقی ورکي او الله دی خدا او په خصوصي که زمونږ خصوصی زنانه راشي برانچ کنا خپل انتظامی موجود دلته چې لاله ناری نه بدن نه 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 وزي صرف زنانه ول به زنانه سوداګانی ورکي دا خوشاله دا زمونږ د وطن د آبادای او ان شاء الله زمونږ وطن ملکند آباد دی ول الله دی نور د زوال نه او مصیبتونو او سیلابونو او طوفانونو نه وساتي ماحول دلی دو ماحول